بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو مالدارانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترمو که تاسې غواړئ چې د خپلو غواګانو نسلونه اصلاح کړئ نو تاسو ته زموږ د رئیس صاحب او زموږ توصیه دا ده چې تاسې د لړ سپینګر د ستنو نه یا استراګانو نه استفاده وکړئ، ځکه چې د لړ سپینګر سترې داسې استراګانې دي چې د دې د شودو تولید، د غوښې تولید دا د ټولو نسلونو د لوړ دی. نو همیش دپاره کوشش وکړئ. اوس دغه سترې چې موږ لګولي دي تاسې وینئ، تاسې دغه فارم بهترین ولیده چې دا د حاجي صاحب محمد علي فارم دی چې دغه کې موږ د لړ سپینګر استراګانې لګولي دي. په اوله کې چې کومې دلته راغلي وو موږ د دې سترې مختلف یو، د نسل معلوم نه و، ټول ګډ وډ نسل و. کله چې موږ دغه استراګانې د شروع کړلې او دغه فارم موږ دغه کړ نو په دې کې ډېر زیات نسلونه اصلاح شول. اوس دغه نسلونه چې دي افچار ته رسېدلي دي چې د شودو فیصدي د هرې غوا 18 کیلو 19 کیلو حتی 21 کیلو شوده ته ټیم کوي. نو په مالدارۍ کې به دغه درې شیان ډېر مهم دي چې نسلګري ده، منیجمنټ دی او تغذیه ده. نو تاسې د نسل د سره سره تاسې خپلو څارویو ته د تغذیې بندوبست وکړئ، تغذیه موږ سره مشوره وکړئ. دغه مشورې به ستاسې دغه مشورې د ډاکټر صاحب سره شریک وکړو چې تاسې ته موږ ښه لاسته راوړو تر څو دغه ستاسې مالداري پرمختګ وکړي، پرمخ لاړ شي، ستاسې اقتصاد ورسره ښه شي، د مملکت اقتصاد ورسره ښه شي. نو تاسې همیش کوشش وکړئ چې مختلف نسلونه مه استعمالوئ، د لړ سپینګر استعمال کړئ تر څو د ستاسو د شودو فیصدي، د غواګانو دغه ښه والی ټول چې ګورې جسامت او هر څه مکمل منظم دي. نو دا د لړ سپینګر برکت دی. موږ د رئیس صاحب توحید الله یوه نړۍ مننه کوو چې د فرانسې هېواد نه موږ ته استراګانې واردوي او دغه موږ ته خدمت کوي. الله دې ورسره ډېر ښه وکړي، ډېره دې مننه کوو. او تاسې ته هم زموږ دا توصیه ده چې تاسې د لړ سپینګر شرکت څخه استفاده وکړئ، ستاسو استراګانې تطبیق کړئ. موږ سره مختلف نسلونه شته دی د لړ سپینګر. که تاسې وغواړئ نو هر یو څه چې موږ تاسې غواړئ زموږ انشاءالله تاسې نه دریغ نه کوو، موږ به یې سره تطبیق کوو.